Hello viewers. راځئ چې نن زده کړو د روان انګلیش لپاره نوي سنټنسز. ویورز ویډیو مه سکپ کوئ. هر یو سنټنس کې کم مشکل ورډز چې کم دي هغه مونږه ایکسپلین کوو او داسې سنټنسز په منځ کې یا په اخره کې هم راتلی شي چې هغه ډېر امپورټنټ وي د روان انګلیش دپاره. راځئ چې زده کړو دا سنټنسز. سنټنس دی لیټس گو. لیټس گو. راځئ چې ځو. لیټس گو. از اٹ پاسبل. پاسبل مطلب دی ممکنه. از اٹ پاسبل دا کیدی شي. ټرن رایټ. ټرن مطلب راګرځېدل یا موړ راغستل. ټرن رایټ ښی لاس ته وګرځه. سنټنس دی اوپن دی ډور. اوپن دی ډور. اوپن مینس کولا وهل. کولنا دروازه خلاصه کړه یا کولا وکړه. How much is this? How much is this? much څومره. دا څومره دی. How much is this? That's too late. That's too late. too مطلب دی ډیر. د too بله معنی ده هم. خو دلته چې زموږ مطلب دی ډیر. That's too late. دا ډیر ناوخته دی. Is it raining now? Rain باران. Raining باران وریږي. Is it raining now? آیا وس باران وریږي. See you later. Late later معنی ده ناوخته. See you later means وروسته به سره ګورو یا به وروسته میلاویږو. No, he's not here. No, he's not here. نه هغه دلته نه دی یا نشته. I have a headache. ایک مطلب درد. headache د سر درد. I have a headache. زما په سر درد دی یا زما سر درد کوي. near the bank. near مطلب نږدې قریب. بینک ته نږدې یا بینک ته قریب. he will be late. he will be late. هغه به ناوخته وي. هغه به ناوخته وي. he will be late. I am not well. I am not well. well مطلب ښه. not well ښه نه یم. زه ښه نه یم. he is coming soon. he is coming soon. هغه زر راځي. soon مطلب زر. Are you here alone? Are you here alone? alone مطلب یوازې. آیا تاسو دلته یوازې یې؟ How much do you earn? earn ګټل څه ترلاسه کول. How much څومره. Do you earn تاسو څومره عاید ترلاسه کوئ. Do you study English? study مطالعه کول. آیا تاسو انګلیش زده کوئ. I don't know. no مطلب پوهیږم. I don't know مطلب زه نه پوهیږم. follow me. follow تعقیب کول. څوک را لاندې کول یا په چا پسې تلل. follow me ما تعقیب کړئ. that's not right. right کې باندې سمه. not right سمه نه ده یا صحیح نه ده. that's not right دا سمه نه ده. try it. try it. try means کوشش. حصہ وکړه یا کوشش وکړه. try it. taste it. taste ذایقې ته وایي. خوند ته وایي. taste it خوند یې وڅکه. ذایقه واخله وڅکه.
Are you married? World day married. Married the marriage second form day. Marriage means wada, shadi. Are you married? Aya taso wada kade de. Aya wada de kade de. Can you show me? Show sahodal. मतलब शो د دې تاسو ماته څه ښودلی شئ. Can you show me? Here are some apples. Here are some apples. Some څه कुछ. Some apples دلته ځینې مڼې دي. Do you have a phone? Do you have a phone? آیا تاسو ټلیفون لرئ؟ یا do you have a mobile phone? تاسو موبایل ساتئ؟ She is in the kitchen. Kitchen د پخلي ځای ته مونږه وایو. She is in the kitchen. هغه په پخلي ځای کې ده. What's your address? Address پته ته مونږ وایو. ستا پته څه ده؟ What's your address?